يزال الخير حيا لا يزال ان في الدنيا سلام خاوند حق دے گورا شکور تباغ سڑے نپری دی چی اغاد خاوند پا طبیعت خنی بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی خزبان نفلی روجاہم خاوند اجازت نہ بغیر نساتی ولی زکاة خاوند کمی خواہش پورا کئی اللہ پا دیہم اجر والا ورکی صحابہ کرام پا مخ کے پیغمبر علیہ السلام فرمائل چھ خز و خاون ملاقات کئی پا دی ورطا اجر ملاوی گی صحابہ کرام فرمائی یا رسول اللہ نو دا خواغا خپل خواہش پورا کئی پا دی سنگ ثواب ملاوی گی پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائی چھ کہ دا خواہش پا حرام زے کی پورا کولے نو گناہ بوا کا نبوا نو چھ دا حرام زے پا زے باندے حلال زے کی خواہش پورا کئی نو اللہ بولا اجر ورکی نو روجا خز دا ثواب دا پارا ساتی کا خاوند والا اجازت ور نکیو خزے ان ساتی نو پدے با ہم ورطا خزے تا اجر ملاوی گی کار خو اجر دے کن روجہ مقصد دے کا اجر مقصد دے اجر مقصد دے نو اجر با خزے تا ملاوی گی دا خاوند پا منلو کی بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خزے تا کورتا چے خاوند ورشی خزے لا دا منی نظر باندی اگوری او خزا خاونتا د منی په نظر باندې وګوري نو الله جل جلاله دوارو تا د رحمت په نظر ګوري خاوند خزا چې یو بل ته د منی په نظر وګوري الله دوارو ته د منی په نظر ګوري دانه چې کوړه ورنو زتا تندې چولی بار دی بجاو کړي او هغه ته داسې ویلي لکه دشمن چې راغلی دا د کور زندگی نه دا د شریعت خلاف دي بہرحال د دې بنیادی وجہ دا چې کله اسلامی خبره علما تاسو ته بیانې نو ډېر خلک کوي موږ دا خبرې څه ضرورت لري دا خبرې په منبر کولای شي ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او داغه د بیبیانو نصیحت چې هغه دا خبرې په منبر کولای صحابه کرام او صحابیات ته زه چې تا ته نه کوم نو تعالی د سشي پته تعالی خود کوروالی دعا نه درځي او بیا تندې شون کې شیرت خبرو څه ضرورت بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الا ان لکم علی نسائکم حقا ولنسائکم علیکم حقا فحقکم علیہن الا یوتین فرشکم من تکرہون ولا یاذن فی بیوتکم لمن تکرہون رواہ الترمذی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی خزو باندے خاوند حقوق دی خاوند باندے خزو حقوق دی نو بیا فرمائی چی اے نارینو تاسو دا حق دے زنانو باندے خزو باندے دا خاوند دا حق دے چی دا خاوند بسترے باندے دے نکینی مگر حقا سڑے چی دا خاوند خوخی اجازت ایمان دادا امدارنگی کورتا دے ننوزی مگر حقا سڑے چی خاوند اجازت ورکڑی دا خاوند اجازت نبیبا خزا چالا کورتا اجازت نور کئی دانا چا پلانے خپل دے راغلے و دروازے وٹکولا سمی کڑی وی دروازہ خوب مورتا خود خلاصا والا لاسونا دے مات شا خاوند دے اجازت نشتا میں خلاصا پوئے گئے پدے خبرہ زکا بد نظمی جوڑی گی بہرحال عن طلق بن علی رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دعا الرجل امرأته لحاجته فلا تأتيه وإن كانت على التنور رواه الترمذي جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا طلق ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت نقل کئی فرمائی چکم زنانا تا خاوند حکمو کی چراشا خزتا خاوند وائی چراشا د صد پارا چی خزر آغختیشی نو اللہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فلا تأتیہی وإن کانت علی التنور دا خزب خاوند لرازی اگر چی تنور باندے ولاڑی تنور کے روٹے پورے کڑے خاوند ورطوئی چراشا دے وئی چی کسو اس خاوند لورزم نو روٹے سوزی نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی روٹے دی اس وزی اور دی پیو لگی ترکاری دی اس وزی اور دی پیو لگی خو خاوند در تا حکم کڑے دے چراشا نو ٹول کارو دی دنیا پر ایک دا اول خاوند لورشا چی آغا سو حکم کئی دا خاوند دمرا حقوق تی پا خزبان پیغمبر علیہ السلام فرمائی لو کنت آمر احدا ان یسجد لأحد لا مرت المرأة ان تسجد لزوجها رواہ الترمذی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کچری ما اجازت کولے شوے کچری
دنیا کی انسان تا سجدہ جائز ہے ما بخذ لا حکم کرے ہو چی تاسو خپلو خاوندانو نارے نو تاسیدو لگوئی دا خاوند پا خز باندی دمرا حقوق دی چی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی کچر سجدہ جائز ہے انسان تا نو ما بخزی تویلی ہو چی تخپل خاوند تا سجدہ لگوا نو خز باندی اطاعت دا اللہ و دا رسول ورپسے دا چا اطاعت فرض دے دا خاوند چی دے با دا خاوند حکم منی عن ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایما امرات ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنہ رواہ الترمذی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کمی زناناتا چھ مرگ راگے دا سے حالت کی چھ خاوند دی خزن راضیو دخلت الجنہ دا خزبا جنت تروانی ولی خزبان دی طولو نزیات حق اللہ و رسول نارستو طولو نلوی حق دا خاوند دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی کچر خاوند تے راضی دے نو دا جنتی دا کچر خاوند تے ناراض دے نو دا خز جہنمی دا جہنمی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا روایت نقل کرے فرمائی لا توذی امرات زوجها فی الدنیا الا قالت زوجت من الحور العین لا توذیه قاتلک اللہ انما هو عندک دخیل یوشک ان یفارقک الینا رواہ الترمذی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کما زنانا چخ پل خاونتا ایزا و تکلیف رسائی دنیا کی یو خزا خپل خاونتا تکلیف رسائی خبر نمانی یا ورسر جبی وہی یا ورسر نور بدخ اور خاونتا دک رسائی نو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چہ دی سڑی چہ کم جنت کی ہوری دا دے خزیری دا ہر سڑی خود جنت کی ہوری ستا کن وہی چہ دنیاوی خزا سڑی تا تکلیف رسائی نو دا اغ سڑی جنت کی خزے ہوری بدعا کئی دے خزے تا ورطوی قاتلک اللہ اللہ جل جلالہ دی تا تباہ و برباد کی انما ہوا عندک دخیل دا سڑے خطا سر یو سورزو دا پارا امانت تے امانت یوشکو ان یفارقکی لینا زرد نزدی دے چی دا سڑے بطانا را جداشی منگتا براشی و ظالم اللہ دے تباہ و برباد کا گورا دا منگتا مخفکا آغا دا جنت والا خزی پا دے خاون باندی دمر خفکیگی چی دا دنیا خزی تا بدعا کئی چی خود دے تبا کا زمنگا دا خاون یو سورج تا سر امانت تے بیا بمنگ ترازی دا مخفکوا دمر زیاد حق دے دا خاون پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما ترکت بعدی فتنتا ہی اضر علی الرجال من النساء رواہ البخاری پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ ما دخپل زان رستو دا سڑو دا پارا لویا فتنہ دا خزنا علاوہ بلا ندا پرخے لویا فتنہ دا سڑیو دا پارا خطر آغا سنگا یو خدا سی چکل خزا روانی کمزے کی سرگندی نو دا نارے نسری میلان خزی طرف تکیگی خامخا نو دام لوی امتحان دے چی اللہ فرمائی چی خبردار پردے زنانا تا مگورا او خزی توئی چی بار موزا نو اس خزا دا اللہ نا فرمانی کئی بار راوتے دا سڑے پازمائش کی پروتے چی گورا سکئی لوی امتحان دے دینا بچ کے دل دا لوی خلق و کار دے اللہ دے منگتا سو حفاظت کی اوساد او دویم دا چی خزا دا سڑی خپلا خزا دا ہم دا انسان دا پارا عظیم ہے چی اللہ تعمیر کرے منتظم کرے تا اس اللہ وینی چی تخپل خز سرا سنگ زندگی تیرے آیا دا عمر کے تا خز باندے دا حاکم و دا بادشاہ پشان او کد زمرے پشان غوریگی او پشیگی کد جلات پشانے وحی او کنات دا حاغی چی کم حقوق یا پا صحیح شریعت مطابق
ته پورا کوي. نو خزا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې خپل ځان نه رستو خزا ما د خپل امت د پاره لویه فتنه پرېښې ده. اللہ دې فتنے کی مسلمانان کامیاب. بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المرأة راعیۃ علی بیت زوجها وولده. خزا د خاوند کور باندې هم څوکیدار ده، نگهبان ده، او د خاوند اولاد باندې هم نگهبان ده. دا د ښځې ذمہ داری وي چې د خاوند د کور خیال به هم ساتي او د خاوند د اولاد تربیت به هم په صحیح طریقې باندې کوي. که اولاد خراب شو نو اول ذمہ دار یې څوک ده؟ مور ده. اول ذمہ دار یې څوک ده؟ مور ده. دویم ذمہ دار یې پلار ده. نو د ښځې د پاره لکه څرنګې د خاوند نور حقوق دي چې کور حفاظت او د مال حفاظت وکړي، همدارنګې یو حق ښځې باندې دا هم دی چې دی به د خپلو بچو داسې تربیت کوي چې هغه تربیت د اسلام او د شریعت مطابق وي. او ښځې سره به خاوند داسې وخت تېروي چې درشت خشک حالت کې وخت به نه وي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ نمبرو اگے کورتا لاڑو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حلوا پا خکڑا دا حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کورتا وروڑا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نمبر دا حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ سره نشکله وروڑا سودا رضی اللہ تعالی عنہ باندې بد ولګیدا ځکه چې انسانانو هغه هم انسانانو د پیغمبر خزه هم انسانانو د معاشره خامخا څه لغونی چپکلش تکلیف ورته ملاو شو چې زما نمبر کې عائشه ولی حلوا راوړ ما دې پخ کړې وې د دې سکار. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي عائشه چې اوخره یا رسول الله. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خوراک شروع کړ. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سودا ته فرمائی چې اے خورت هم اخرام اور تی چې نه خورم ته چې وای خورا کني په دې خله در باندې په زور سلوم. ګور پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ناشته او خزه داسې غپ لګی. د دې خبره مقصد دا دی چې د خزه او د خاوند په مابین کې تعلقات د دوستۍ دي، د تشریدي د جلات تعلقات نه دي چې تناسته چې څوک وي چې کوړه نه لازم څوک ډک نشي واه. دا خو ته جلا دی سړی خو نه. نو دا طریقه د پیغمبر نه ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ناشته عائشہ ورته فرمایي چې وخوره کني دا مخ به اوس پی ولړم او ته چې نه خورم. عائشہ رضی الله تعالی عنها راونی ولا او په دې مخ ور باندې حلوا په خله ورو منډله مخ ټول په ولړل. هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته شکایت ولګول چې یا رسول الله دا وګوره زما په مخ څوک. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې قران کریم کې حکم دی وجزاء سیئه سیئه مثلها چې د ګناه یا د یو کار بدل د هغه کار مثل دی. نو ستا په مخ الوا صلی الله علیه د الوا راخلته د عائشہ په مخ شلا هغه الوا راخ خو نه شو پیسوله. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ور پاسې له سونو کې ورته عائشہ رضی الله تعالی عنها اونیوا او سودا رضی الله تعالی عنها خمزدار مخ په ولړل. خاوند او د خزه په مابین کې دومره کلوز تعلقات دي. دا د خزه او د خاوند حقوق دي چې شریعت بیان کړی دي چې دا دنیا کې بهترین رشتہ او دا بهترین دوستان دي په دنیا کې د ژوندۍ او د سفر. خاوند صرف امیر دی، مشورہ د دریبه د خزه هم کوي، خو ور سره حکم به د چا منلې شي؟ د خاوند به ما حکم به د چا منلې شي؟ د خاوند حکم به منلې شي. فیصله به اخیری خاوند کوي او خاوند پابند چې د شریعت خلاف فیصله به نه کوي. نو که کم خزه او خاوند د دې اصول مطابق زندگی تیری چرته به ان شاء الله هغه دومره بدبخت یو موږ مسلمانان. د مسلمانانو نن د خزه او د خاوند معاملې تاسو وکیلانو نه تاسو کې چې خزه او خاوند کو تکرا واخلي او یو د په یو درخواست ورکی بل د په بل درخواست ورکی. یاد ساته ټول حالات په دې خبره باندې د شریعت په مسلې کې چا پوز ادا سکړه کفر ته د وتلو خطر. دا د شریعت حکم دی. خارو د خاخي حق په خپل زوی باندې زوی به خدمت کوي او کینګور د خپل خواخي یا د سخر خدمت کولو دا د هغه سعادت ده، دا د هغه د پاره د اجر سبب ده. الله به د دې په بدل کې اجرونه ورکړي.
خواخ کار خرابوي خواخ یاد ساته کورونو کې د دې ترتیب جوړ کې زما خبره بدر باندې بدی لګي خدا و ان شاء الله تمره بدی نه لکه سمره چې تاسو بیا به عزت کېږي چې کومه به عزت تا استاد انګور استاد وی استاد خزه زما استاد خور لورته چې کم توانونه به ان شاء الله په دې خبرو کې ونه راشي کا خواخي وایي چې زما انګور چې کم دا زما ملمانه دا که زما خدمت کوي الله دې خوشاله ساتي کني کوي زما په فرض نه ان شاء الله جګړه بني او خاوند دا وایي چې دا زما خزه دا زما د پلار او زما د مور خزانه ده ورته وایي چې مور پلار استابه زه خدمت کوم کمزوري ایمان والا خلق بداوي وګوره یاره دا مفتی په کورونو کې پټ وایي به کنه وایي څوک چې دا سی وایي هغه د الله په شریعت باندې اعتراض کوي دا الله په قانون اعتراض کوي هغه دی کلمه وایي تجدید د ایمان دی دوباره د نکاح وتړي دا الله او رسول دغه څه حکمونه را لګلي دي که خزه او خاوند په خوشاله سره د ستورو خواخي خدمت کوي فبها و نعمت کني جګړه ما جوړوي د زامنو کورونه مورانه وي تا کور خاصه وران دي بوډا شوی د زوی کور د مورانه وا د انګور کور د مورانه وا د خزه مور چې کم زینه خزه را واده شي بیان دي شیطانه کوي در تنجاړو